قیامت راغلی وي اونې به هم تباه وي بوټي به هم تبه کاڼي به هم ختم وو اوبه به هم ختمې وي نور او سپومی به هم ختم وو دریاب کې کبان به هم ختم وو مرغۍ به هم ختمې وي قیامت سره خوار څه تباه شي دا قیامت که بند دی او د دې حیواناتو ته دا فایده ده او ژوند دی دا د چا د برکت نه دا د نبي علیه السلام د برکت دا خو د هغې برکت دی او یرونو د ټولو نه زیات رحم خو په موږ مسلمانانو که نبي علیه السلام مبارک نه وي زمونږ ایمان به کم ځای مونږ دا خور او لور پیژندل به کم ځای زمونږ د مور پیژندل به کم ځای زمونږ دا خشته ښکلې مخونه او دا خشته ښکلې ګیرې او دا چې الله ته مزیدار ودرېږو الله اکبر وایو او دا په جوماتونو کې د الله نوم اخلو الله اکبر وایو دا به کم ځای رښتیا ووایه دا د چا د برکت نه دا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د برکت په هر چا رحم کنه وی ګوره وی د بچو په وخت کې به ښکار نه کوې وی داسې ښکار به نه کوې چې د هغې نه بچو ته هم ضرري وی میږي مه وجنئ دا ګوره په میږو باندې رحم میږي به نه وجنئ ظلم به ورسره نه کوې په اور به مخلوق خدا نه سوځوې د اور سوځول بند دا رحم شو که نه شو بېځایه به یو حیوان نه وجنئ کافر چې کله د اسلام د اصولو پابندي او د اسلام د احکاماتو پابندي ساتي دی کافر د هغه ګرجې ته به هم ګوتې نه وړی چې د مسلمان په ملک کې د نظم و ضبط سره خپل ژوند تېروي د هغه ګرجه په امن هغه کافر په امن د هغه کافر وینه ستا د وینې په شانتې ده د هغه مال ستا د مال په شانتې ده ګوره د کافر دپاره رحمت د مسلمان نبي علیه السلام چې کله په مکه مکرمه کې د مکې خلکو ډېره زیاته نافرماني وکړله نو چې کله د مکې مکرمې نه اووت نو خیره یې ورته وکړله نو پروردګار په مکې مکرمې په خلکو قحط راوست داسې قحط پرې راغې داسې قحط چې د اونو پاڼې به یې خوړې او دا اډوکې به یې راواغېستل چې دا په ځمکه به اډوکې پراته نو دا به یې اوبو کې واچول او اور به یې بل که دا به یې خوټ کول هغه اوبه به یې څکلې او سرمنې به یې په اوبو کې اچولې به یې خوټ کولې هغه اوبه به یې څکلې او حدیث پاک کې راځي چې کم خوا به نظر کو د لوګي د لاسه نظرونه دې ته رسېدلي چې هر شی به د لوګي لوګي ښکارېده رالل ابو سفیان یې راولېږه نبي علیه السلام نه وی لړ شه مونږ ته پته ده چې دا نبي علیه السلام خیرې کړي ابو سفیان راغی پیغمبر علیه السلام ته کېنه الله رسوله ستا قوم دې سره رحمي ورسره وکړه رحم پې وکړه د الله رسوله قحط پې راغلی دی اوس مونږ ته پته را چې ته په مکه کې وې نه راته خو چې ته راووتې نو قحط راغی د خدای نه سوال وکړه چې دا قحط خدای پاک ختم نبی علیہ السلام مبارک ولا سوال وکړه د خدای نه او اوقات رب العالمین ختم فرق سالی پر راغی او قرآن حکیم کې الله فرمایي وما كان الله يعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وی دو خبرې تر څو چې په امت کې دوی الله عذاب بنه راځي یو دا چې پیغمبر علیه السلام کوم ځای کې موجود دی الله عذاب بنه راځي چې مکه کې موجود عذاب نه راته خو چې د مکې نه مدینې منورې ته لاړ نو په مکې په خلکو عذاب راغی د نبی علیه السلام وجود رحمت شو او دویم چې کم یو قوم د الله نه بخنه غواړي استغفرو استغفار وایي الله قرآن کې فرمایي په هغه به بخنه عذاب به نه راځي د عذاب د بچ کېدو دوه نښې دي یو د نبي علیه السلام مبارک وجود او یو چې څوک د الله په حضور کې استغفار وایي بخنه غواړي خبره مې دې پورې کوله رونو چې رب العالمین قرآن حکیم کې فرمایي وما ارسلناک الا رحمة للعالمین چې ما ته نه لېږلې مګر دې له مې لېږلې چې ته د عام مخلوق دپاره یو لوی رحمت یې ګوره وی څاروي چې لالی نبي علیه السلام فرمایي وی چاړه ورته ښه تېره کړه ګورې هسې نه چاړه دې پسې څاروي ته به ضرري ښه چاړه چې تېره کې د څاروي مخکې به یې نه تېره کې دې خفه کېږي او چې کله پې چاړه راکاږې نو په مری وله راکاږه چې زر حلال چې زر ته سوځي ولې که پتونې پرې کې نو سا به دې زر نه وځي که په د املا او په خېټه وله چاړه راکاږي زر به دې سا نه وځي که خپته پرې کې نو زر به دې سا نه وځي که غوږ ته پرې کې نو ډېره وخت به پې لګي د مری را رګونه وله زر کټ کړه چې زر ته سوخېږي دا څونه رحمت شو د مخلوق خدا دپاره په حیوان به ظلم نه کې کار به هم پکې او ګیا به هم ورکې هسې نه چې په ده کار کې او ګیا وله نه ورکې دا په حیوان کم بچې چې د څاروي نه پیدا شي د هغې څاروي پی به پس کې داسې به نه کې چې هغه خپل د هغه مور پی وله نه ورکې نه د هغه څاروي پی پس کا دا ماشوم بچی دی چې دی په صحیح طریقه باندې لوی شي دا په مخلوق رحم شو کنه نو په ښځو رحم په بچو رحم په ماشوم رحم په پلار رحم د مور خیال ساته د ګاونډي خیال ساته دا ټول رحم دی او لوی رحم د مسلمان دپاره چې رب العالمین د نبي علیه السلام د برکت نه موږ ته ایمان را نصیب کړی دا ډېر لوی رحم نو واقعي
چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې ټول مخلوق دپاره رحمت دی. ما تاسو تېره جمعه ویلي د دې به موږ یو شکریا ادا کوو. موږ به شکریا ادا کوو چې نبی علیه السلام د موږ دپاره د الله رحمت را لېږلی دی. شکریا څه ده؟ هغه درود تاسو وایئ. څومره چې د نجات کیدی شي په نبی علیه السلام مبارک باندې درود ووایئ. دا یو کور کې بیمار دی او دعا غواړي، الله تعالی دې ولا شفا نصیب کړي. دعا وکړئ چې رب العالمین په موږ رحم وکړي. یا الله، او دعا ورته وکړئ چې هغه له الله شفا ورکړي. یا الله چې څومره مریضان دي ته ولا شفا ورکړي. پروردګاره قرضداران د قرض نه خلاص کړي. الله زموږ د حلال رزق نصیب کړي. د آفتونو مصیبتونو غمونو نه په امن کې وساتي، د فتنو نه په امن کې وساتي، د ټولو مسلمانانو په منځ کې اتفاق او اتحاد پیدا کړي او موږ الله د غمونو نه محفوظ کړي. یا الله زموږ مسلماني کلکه کړي. د نبی علیه السلام د جنډې لاندې الله جنت ته بوتلی کړي. د هغې د مبارک لاس د حوض کوثر اوبه هم نصیب کړي او الله آخر وخت په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد. ګرانو محترمو اوریدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 160 نمبر کیسټ کې تاسو د اسلام کې د ښځو حقوق واورېدل. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرې گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاؤس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. ټیلیفون نمبر دی 255 29 12. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه لومبې هغه خلک وو چې هغې د پیغمبر علیه السلام تابعداري کوله. ځکه د نبي علیه السلام هدایت لومبې دوی ته و. نو چې دغه صحابه کرامو ته پیغمبر علیه السلام راغی و، هغې ته دا اعلان وشو چې اطیعوا الله و اطیعوا الرسول، د الله او د رسول تابعداري وکړئ. ولکم فی رسول الله اسوة حسنه، نبی علیہ السلام ستاسو دپاره یو بهترینه نمونه ده. نو صحابه به اوس خامخا د پیغمبر علیه السلام تابعداري کوي. نو د هغې تابعدارۍ دپاره یې مخکې د صحابو په اړه کې ورسره محبت او مینه پیدا کړه. دومره مینه او دومره محبت یو نظر سره به پیغمبر علیه السلام ته وکتل، یو نظر سره بس بیا به عاشق و پې، یو نظر سره کتو کې بیا عاشق و په نبی علیه السلام. او چې نبی علیه السلام سره به ناسته پاسته وشوه، کې به ناست ورسره او مجلس به یې ورسره وشو، بس د هغه زړه کې به بیا د پیغمبر علیه السلام هغه محبت پروت و. یو صحابي دی د نبی علیه السلام په دور کې او هغه د روم کې یو بادشاه هرقل، د هغې بادشاه سره د مسلمانانو جنگ وشو او دا د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه ده. جنگ وشو او په هغه جنگ کې خو قیدیان نیولي کېږي. د مسلمانانو 300 قیدیان د روم د بادشاه گرفتار کړل او د هغې قیدیانو چې کوم مشر قیدي و عبدالله ابن حذافه سهمي رضی الله عنه، دا د هغې مشر دې پکې گرفتار شو. د هرقل بادشاه ته زمونږ په بخاري شریف کې حدیث دی په دې لومبي حصه کې چې ده ته د پیغمبر علیه السلام حقانیت معلوم شوی، ده دا اقرار یو ځل کړی و چې نبی علیه السلام د الله رښتونی پیغمبر دی، خو قوم ورته بلوه کېده. د قوم د هغه بلوه کېدو د وجې نه د ایمان راونړ او د مسلماني اختیار نه کړه. نور ورته پته وه چې دا د الله رښتونی پیغمبر دی. نو دا مسلمانان چې د سره گرفتار شو، د صحابو کې چې دا کوم مشر صحابي و عبدالله ابن حذافه سهمي رضی الله عنه دی، ځان ته مخامخ ودروي، دا یو قیدي، دا مشر قیدي ما ته را مخامخ کې ورته وی تاسو خو ګورئ ما نیولې گرفتار یو چې زه څه غواړم هغه در سره کوم. نو زه تاسو پرېږدم خو په یو شرط، او هغه شرط دا دی چې تاسو به د خپله مسلماني پرېږدئ او زموږ په دین کې په عیسایت کې به داخلېږئ. عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه ورته وایي چې مونږ خو په جاهلیت کې وو، لونه به م جمدی خښولې، بدعملۍ به م کولې، ډاکې به م کولې، بربند طوافونه به م کول، بېحیایي به م کوله. الله د هغې اور نه ویستو، جنت ته یې راوستو. نو اوس بیا د جنت لار پرېږدو، د جهنم په لاره روان شو. ستا لاس کې و چې څه دې خوښۍ کوه، خو ایمان او اسلام پرېښودو والا قوم موږ نه یو. وی ښه زه ګورم چې تاسو یې پرېږدئ او که یې نه پرېږدئ. جیل کې واچول، وی ډوډۍ هم پې بنده کې، اوبه هم پې بنده کې. چې
چې په دوی لږه لوږه راشي او په دې تنده راشي نو پته به ولګي چې دې ایمان پرېږدي او که نه پرېږدي. نو چې جیل کې بیا واچول او څه وخت تېر شو نو بیا یې راوویستل ځان ته مخامخ دا ټول ملګري کېنول او دی یې را مخکې کړ. وایي څنګه چل دی؟ اوږې ویاو تږې ویاو. وایي دا مهرباني وکړه ځان په لوږه او تنده مه وجنې او دا خپل اسلام هم پرېږدی او عیسایي شه پرېږدم هم. او یو شی بل هم دی که ته عیسایي کېږې زمونږ په دین کې داخلېږې نو پرېښودلم ستاسو پرېږدم هم او بل تاله زه خپله لور په نکاح در کوم. عبدالله ابن حذافه ته وایي زه بادشاه یم د روم بادشاه یم. هغه زمانه کې روم داسې و لکه اوس امریکا چې ده 200 طاقتونه او مضبوط، یو ته به روم وی بل ته به فارس وی او همیشه به دوی یو بل سره جګړې وي. دا په هغه زمانه کې مضبوط طاقتونه و. نو وی ګوره زه د روم بادشاه یم او زما لور د تا ته هغه په نکاح کوم، تاله د یو خپلې علاقې دغه در کوم ولایت در کوم ګورنري در کوم. خپل علاقه کې یو علاقه کې به د ګورنر کم، لور به درته په نکاح کم، عزت به دله در کم او د جیل نه به دې وباسم. پرېږده دا اسلام او راځه زمونږ په دین کې داخل شه. هغه ورته وی دا خو لا ستا یوه لور ده او ستا د یوې علاقې ګورنر دی، که ته ماله د دنیا جنکۍ په نکاح کې او دا د ټول روم دا بادشاهي راته سپارې، دغه جیل مې قبول دی خو اسلام پرېښودو والا نه. د پیغمبر علیه السلام کم دین چې راوړی دی مونږ له او کم مذهب یې راوړی دی زه به په حق مذهب او په هغه دین مرګ خوښوم، جیل کې وي او که هر ځای کې وي اسلام پرېښودو والا خبره پکې نشته. ملګرو ته وایي یاره د نبي علیه السلام نوم یې واخله چې د هغه ملګري واقعي چې د هغه په سچه ملګري دي په یو شان کې ته نه وړي. وی چې بیا په جیل کې یو ساس کې اوبه ورنه کې یو نوړی روډی چې ورنه کې نو چې یو سوړه دی پې نورې لوږې تندې تېرې کړې بیا یې راوویسته او دې حالت ته رسېدلي و چې قریب و چې د دې لوږې او د تندې د لاسې د سترګو نظر هم ختم شوی وي. دومره تکلیف ته ورسېدل. بیا راولل ځان ته یې ودرول. ورته وی څنګه دې خیال دی؟ پرېږدې اسلام یې نه. وی یو چل خو کا تږې ډېر ویاو بلکل اوږې مې ویاو. وی راوړی غوښه والا راوړی اوبه والا راوړی. نو د خنزیر غوښه یې والا پخ کړې وه او شراب یې والا په کاسو کې راوړی ورته یې کېښودل. وی ګوره درته ویم چې دا شراب دي، ستاسو پیغمبر په تاسو آرام کړي دي او دا د خنزیر غوښه ده، ځای دا وخورئ او دا اوبه وڅکئ، دا شراب وڅکئ، په دې تنده هم ختمه کړئ او په دې لوږه هم ختمه کړئ. ملګرو ته یې پام کوئ ګورئ ګوتې یې ونیسئ. ملګري ورته وایي دا ته په دومره ازمایش کې مونږ ولې چې دومره امتحان کې مونږ ولې چې دې وخت کې خو مونږ له د خنزیر غوښه خوړل جایز دي او قرآن حکیم کې حکم دی چې کوم سړی اوږې شو د لوږې مرینو که دې د خنزیر غوښه خوري نه خوړی شي، د لوږې نه د مرګ یې بچ کړي، دونه به خوري چې په هغې د مرګه بچ شي. او که دې شراب څکي او نورې اوبه نه موني نو شراب هم څکي شي، دومره به وڅکي چې تنده یې ختمه شي. نو دا خو مونږ له قرآن کې الله جایز کړي دي که مونږ د خنزیر دا غوښه وخورو مونږ دا شراب وڅکو، مونږ له منع نه دي دې وخت کې. او دې وخت کې مونږ خېټې د لوږې د لاسه درد کوي او مونږ د تندې د لاسه تباه شو، نو ته دومره تکلیف کې مونږ ولې چې اجازت راکړه چې دا وڅکو؟ الله راکوي ته ولې نه راکوي؟ ملګري د خپل مشر صحابي ته وایي او ته وایي ټیک ته شریعت کې یو حکم د رخصت یو د عزیمت. لکه په رمضان کې سړی په سفر کې ځي ده ته رخصت شته که دې دا روژه نه نیسي او بیا وروستو قضا نیسي دا رخصت شو، لیکن که دې په دا سفر کې هم په ځان طاقت مونې او دې روژه نیسي هغې ته عزیمت وایي. ښه دا ده چې روژه دې ونیسي، که نشي نیوې نو نه دې نیسي په سفر کې چې کله بیا د سفر نه کور ته راشي نو قضا دې ونیسي. دقه رنګې دلته کې رخصت ته دې خبرې و چې که دوی د خنزیر غوښه خوري یا دي شراب څکي دا رخصت دی، اجازت دی، اجازت چې تاسو ورته وایې. خو یاره عزیمت او بهتره دا ده که ځان ته ساتلی شي نو وساته ځان. نو دې هغه ملګرو ته وایي ټیک ته چې دا مونږ ته رخصت ته، خو مونږ دلته په هغه عزیمت عمل کوو. هغه دا دی چې مونږ به نه دا د خنزیر غوښه خورو نه به د بس دا شراب څکو. تکلیف څه مونږ ته د څو ورځو نه مونږ اوږې تږي یو. نو وی ولې را پابندي لګې؟ وی چې دا مونږ اوس کو د دې هرقل بادشاه زړه خوشحالېږي، د یو کافر بادشاه زړه نه خوشحاله و. مونږ دا اوس کو زړه خوشحالېږي، د یو کافر او د یو جابر بادشاه زړه نه خوشحاله و. او نبی علیہ السلام فرمایي وی د ټولو نه بهترین او قیمتي جهاد دا دی چې د یو جابر بادشاه زړه خوشحاله نه کړي، د هغه مخکې د حق خبره وکړي، د حق خبره.
هغه ته سوی په جواب کې وی ټیک ته چې دې وخت کې دا څیز ماله خوړل او څښل جایز دي خو په دې د یو کافر بادشاهله خوشحالېږي دا غړه نه خوشحاله ګوتې وایو هرقل بادشاه دې خپلو ملګرو ته وویل یره واقعي د محمد صلی الله علیه وسلم نبي صاحب نوم یې واغه چې د هغه ملګري واقعي په هغه پتنګان دي داسې ملګري ما په خپله زندګۍ کې نه دي لیدلي او حقیقت دا دی چې کوم قوم د پیغمبر علیه السلام په غیږ کې لوی شي او کوم قوم د خدمت دپاره حضرت جبریل منډې تړلی ووایي او کم قوم باندې د نبی علیه السلام سترګې لګېدلې دي او کم قوم چې د پیغمبر علیه السلام تندي ښکل کړي دي نو هغه قوم هغه هم قوم دی بیا د هغې مثال به تر قیامته پورې پیدا نه شي نن ستا انګریزان او ستا یورپ او ټول یې مني دا یو مصدقه تاریخ دی د صحابه کرام نو بیا یې راوسته وی نه ایمان نه پرېږدی عیسایان کېږې نه وی نه وی وجنم بس مړه که څه خبره زمونږ د مرګ نه پس خو زمونږ منتها مونږ ته معلومه چې هغه جنت دغه مقصد وی نه داسې مرګ دله ساتلی دی ما چې توبې به وباسې اوس په پته وي چې ایمان پرېږدی که نه پرېږدی یو دیګ یې ګرم کړ د تیلو او هغې ته یې اور بل کړ او چې ویې خوټ کو او داسې وخوټ کو چې خوټ کېدل هغه جوشونه یې وایي ورته یې وی اوس یو ملګري به دله رانیسم او په دې تیلو کې به غورځوم وایي اوس اسلام پرېږدی که نه وی وایي ښه یو ملګري راونیسئ دې لاول وروستو کې دا ملګري یې ورونیسئ یو ملګري رونیو لاس او خپې یې وتړل او په هغه دیګ کې وغورځو غټ دیګ او دونه هغه د دیګ تیل ګرم و تاریخ لیکي دومره ګرم و چې غورځېدو سره د هغه اډوکې او غوښه د یو بل نه جدا شو او دومره ګرم و چې ور غورځېدو سره د ده د خولې نه وی قدرې هم نه دی وتلی بې څنګه دی خوښه ده یو به رانیسو غورځو ویو تړی دی ماشاءالله لاس وخپې نو چې د عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه لاس وخپې وتړلی ور وغورځوی نو دی په ژړا شو وي صبر وکړې ویارې ایمان پرېږدي سایه کېږي وی ګوره درته مې وختي ویلي چې دا مرګ ګوره ډېر ګران دی اوس هم درته وایم که ایمان پرېږدې د دنیا مزې شته خوراک چې ته سوی او بچ چې ته سوی بادشاهي ګورنري در کوم د یوې علاقې خپله لور هم درته په نکاح کوم او پرېږدم دی وی نه وی دا ودې ژړل ولې وی دا خو ما د یارې نه دي ژړل وی ولې دی ژړل وی ما په دې ژړل خدای دې مونږ کې داسې ایمان پیدا کړي وی دا ما په دې ژړل چې ډېر مې وجود ټپ شوی دی او دومره ټپ دی چې د ګرځېدو نه نو که اوس دې ورغورځولم نو په یو سیکنډ کې لوخړه بشم ختم بشم مرګ به راشي په دې جاړم چې ارمان چې وجود مې سم غټ وي او زما په دې وجود کې دومره ساګانې وي لکه چې زما په وجود څومره ویښته دي دومره ساګانې وي او هره یوه ساه مې د نبي علیه السلام او د هغه د دین نه دغسې قربان کړې وي لکه زما دې ملګري چې قربان کړه په دې جاړم یاره وایي د نبي علیه السلام نوم یې واغشوي د هغه ملګري واقع چې په هغه عاشقان وایي بس پرېږدی مې وایي دا په مرګ هم نه دي زه پرېږدو دی خو په یو شرط هغه دا چې د ما تندې به ښکلی وی ستا تندې به ښکلوم وی یوازې ما پرېږدی که ملګري به مې پرېږدي وی نه ملګري دې م پرېږدم وی دا شرط به قبول کوم د ملګرو د خاطر یې قبلوم چې دا ملګري به مې وایي چې اوس مونږ وجنئ یعنې که جوای زما د ژوند خبره وه ما به ستا تندي له چېرته خپله خوله او خپلې شونډې نه وې راوړي ملګرو د مخې قبلو نو تندي یې وله ښکل که چې ښکل یې که نو هرقل حکم وکړي دا پرېږده